یو طالب سرتیری تورخم کې د یو ماشوم لپاره خپل ژوند قربان کړ. دا چې څنګه، نو جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د ننګرهار ولایت مقام په یو خبرپاڼه کې لیکلي تورخم کې یو سرتیري د خپل بدن غړو په قربانولو د یو ماشوم ژوند وژغوره. د ننګرهار ولایت تورخم ښارګوټي کې تېره ورځ په فرضي کرښه یو سرتیری په داسې حال کې د ټیلرو موټر ټایرونو لاندې راغی او دواړه پښې یې له لاسه ورکړې چې یو ماشوم یې د همدې موټر لاندې کېدلو څخه وژغوره. د تورخم کمیسار سید غازي الله هاشمي وایي یاد ماشوم له مرګ وژغورل شو، خو کوم طالب سرتیري چې د ماشوم د ژغورلو هڅه کوله خپله د موټر ټایرونه لاندې شو او دواړه پښې په دغه پیښه کې له لاسه ورکړې. نوموړی وایي چې یاد سرتیری اوس مهال تر درملنې لاندې دی. هغه ډاکټران چې د یاد سرتیري په درملنه بوخت دي وایي دواړه پښې په بشپړ ډول له منځه تللي دي او نور پرې تګ او راتګ نشي کولی. په همدې حال زیات شمېر هېوادوال د یاد طالب سرتیري میړانه ستایي او له طالب چارواکو څخه غواړي چې نوموړی اتل ته د کور کې هم مقرر شوی معاش د ژوند تر پایه جاري وساتي، ځکه هغه د هېواد یو وګړي لپاره خپل پښې قرباني کړي. یاده دې وي چې د طالبانو لیکو کې هم په ټیټه کچه داسې سرتیري شتون لري چې هېواد او خلک ورته ګران دي او د خلکو لپاره د سر او مال څخه تیر دي، چې ښه بیلګه یې هم تورخم کې د طالب سرتیري اتلولي ده. خو دا چې مشران یې څه ډول دي هغه بیا ټولو ته معلومه ده، د ویلو ضرورت نشته. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.